تی په خپلو ګریوانو کې وګورئ چې دا کام سیار نه کې قرآن دی که یو سیاس یا یو عزت پیدا کړي. نن د پښتانه پر ګرد کور باندې چاپول کېږي. محمود خان یو سپین ږیری دی، د پښتانه مشر دی. ده دا وویل په اسمبلۍ کې چې ستا په وردۍ کې زما ووټونه غلا سوي دي، ستا په وردۍ کې زما پیټۍ وړل سوي دي، ستا وردۍ هر وخت زما سره ناجایز کړي دي، زما سره ظلم کړی دی. پر دې باندې برایه د شپې د مشر پر کور باندې چاپول کېږي. یو پیردار دی، دا وړی دی، چپا چپا بیانونه پسې لګېږي چې ته مځکه لاندې کړې ده، د فلانه کړې ده، ده چې مځکه لاندې کړې او پرون یې نه ده لاندې کړې. سرفراز بکټۍ شرابي یو غل یو ډاکو دی، تا نه وزیر اعلی کې د چا په طاقت کې، د دا ایجنسیانو په طاقت کې. نن چې د ایجنسۍ خوښ یې هغه په دې ملک کې اوسېږي، د پنجابي خوښ یې هغه په دې ملک کې اوسېږي، که نه دا نور به نه اوسېږي. دا به هېڅکله زه ارمان ستا نشي پوره. تا خانشي ته جنونه ورکړو، څه دې په وو؟ تا د محمود خان په کور باندې بلې پلا چاپوله، بیا څنګه ورلې؟ نو خو نشته، سربازان نشته، که نه ستا بیا هغه تابوګان وی، هغه به جنازې وی، د پټ سره وتی. خواست کوو مشر ته چې مشره اتله فیصله وکړه، نه دې پرېږدي، نه دې کاروباري پرېږدي، نه دې مشر پرېږدي، نه دې سیاسي پرېږدي، نه دې وکیل پرېږدي، نه دې بله پرېږدي. او دلته چمبر خبره وشوه، چمبر والا ته زه دا وایم چې ته دلال یې، تا ګرد عمر په دې کام دلالي کړې ده. د کشتن په باره دا ایجنسیان یې، دا ایمانداران چې په خپلو اوبو کې مشتن وینو، دا ستا د کشتن غلاوې نه ویني؟ دا ستا د کشتن دندې نه ویني؟ شپه راپور کوي، تا و ډایرکټر و، تا و ایسي، تا و دغه د چمبر په نامه سره غلا کوي. او دلته وایه چې زه خو د پاکستان کور ودانۍ وایم، د پوځ کور ودانۍ وایم، چې لارې یې لک. دا لاره چې کوم ستا نه ویله کړې، ستا پلار ولکه یې کړې وی، تا او دې دواړو زور کړی وی، تی څنګه یې لکوله؟ موږ خپل عوام هم دلته کړې ده، موږ خپل عوام خواست راته کړی دي، قرآنونه یې راوړل، ستا په دو نمبري باندې موږ یې کړې ده، نه یې لکوو. او بیا یې ګوره چې د دې خدای بنده کړو، بیا یې د چا پلار یې لکوي. خلک و دې ته مه دروه چې موږ کمزوري په بله کیڼ ته ناست دی، د ایسیم ستا سره مشوره کوي، د جان پیکجان هم ته وړې، دا ته تګایېږې چې زه خو د اروپا کور ودانۍ وایم، د اروپا کور ودانۍ زه به څه شی ووایم؟ زه 5 میاشتې کېږي دلته ناست یم. هر چا خپله لوبه راباندې وکړه، هر چا دوکه راکړه، مازدیګر به خلک کور ولځي، یا د ارمان ولاکه پرسته. خواست کوو و ټولو ادارو ته، و ټولو برګډیرانو ته چې برګډیره پر قرآن ته وګورې، موږ نور مه تنګوه. کمې تنګوې د روژې د مخه هغه دمه دمه سکندر په خدای سره جوړ کړو چې په دا ټول ښار کې اور باندې بیا یو چوک یې اور ولاکه پرېږدو. څه راباندې کوې؟ فیصله ده، ګرد جان وایي چې وروره تا دا وطن نه کړي جوړ، تا دا خاوره نه کړه جوړه، زما څخه نور پیسې وړي دي، و هغه ته یې نه وویل ته څنګه کنې کړي؟ ته څنګه د ښار معزز کسان یاست؟ ته څنګه د ښار مشران یاست؟ پر موږ سمه ډاکه وویل شوه، سپاره ورکوي ټولې شپې، دوی کور ته سره ویوړې، سر یې نه معلومېږي. یو مسکین ته دلته پرچې نه ده ورکول شوې. اوس که دا خبره کوې، خلک وایي دا په فلاني لګېږي او په فلاني لګېږي، چې زما حق یې وړی یې، چې هر طاقت یې په قرآن کې ومنم. اوس به ناظم یې، اوس به میر یې، چې کسر د پاکستان صدر جوړ چې په خدای کې ومنم.
غل یې په غله درته وایم چې کوم وخت پورې زما ژبه شوري زه به تا ته په غله وایم تا د مظلومانو غلا کړې ده تا د مظلومانو حق وړی وایم حافظ صاحب ته چې وغواړه دا مدرسه کې کښېنوه مظلوم پر شرافت باندې لوبې کوې وایي تا ته خدای درکړي دي تا چیرې وګټې خو چې نن په دې سټېج ووایم د دا انسانانو وینې تا خوړلي دي د بل په وجه دې خوړلې نن دې بنګلې جوړ کړې نن دې هر څه جوړ کړې ستا پیسې د رات څه تېرې شوې مشر هم لکه جان بس راغلی د واسطې چې ته پلانی لالا یې ښه سړی داسې خلک مشر تا ساتل ودا که په ژوند لا رڼا راشي لا ودا که وطن ازاد شي اعلان وکړه په ډاګه درسره درېږو په عامه درسره درېږو د محمود خان کور زموږ کور دی د لرو بر پښتانه کور دی خو دا یوه خبره و چمبر والا ته بیا کوم چې چمبر والا د ځمکې ووایي چې د خارو بیه ولاړ شي ما خلک تنګوه بیا په خدای ته به دا کښم ته ننوځي ستاسو اواز موږ بیا ورځ پاتې انشاءالله تعالی ما او غوسلاو خامخا پر دې ځای اعلان کوو که کلو که راکلو انشاءالله تعالی و ده ته به وینه ورکوو و ده ته به شهیدان ورکوو بیا به دا زموږ بشران راشي زموږ سره به کښېږدي شهید نه وي پروت دی ولکه راشي بیا به څه وژاړو بس پټ به یې کړو دا رقم ډېر پټ شوي دی ما او غوسلا دې هم پټ لیکن دا ورته وایو چې چمبر والا په خپله ډایرکټ به اوسېږي دا د ښار معزوزه کمیټۍ په خپله ډایرکټ اوسېږي در ځان به تېرې خبرې یو نه کوي چې 50 باره مشر سودا کې ومنل چې زما په کار ته ګپ کوې مسرې کوې ودا کې دې ومنل چې پاور ورته دی کور مدام پرچې هم راکړه موږ خو د سر تېر یو د خپل سر کله پروا لرو خار دی چا نه خورو و به سر د غلیان لرو وسلام موه چاپه پر کور د مشر محمود خان باندې